محترم مسلمانانو، د یوې خور د خولې بیان دی. هغه وایي چې د ماښام د مانځه نه بعد موږ دا وظیفه شروع کړله. زموږ مالي حالات انتهایي خراب وو. دومره خراب وو چې موږ معاشره کې یو قسم نه پریوتي شوي خلکو به دا ګڼلي وو. موږ د ماښام د مانځه نه بعد دا وظیفه شروع کړله، تر دې پورې چې موږ دا وظیفه کوله او موږ دا وظیفه نه پرېښودله. هر ماښام د مانځه نه بعد موږ دا وظیفه کوله، هر ماښام مانځه نه بعد به موږ دا وظیفه کوله. دې وظیفې موږ کروړ پتیان کړو. دغه خور وایي چې نن زما خاوند د میاشتې 10 لاک روپۍ دا ګټي. دا وایي ټول کریډټ د دې وظیفې دی چې دا وظیفه موږ وکړله، نو الله پاک موږ ته ډېر زیات مال و دولت او ډېر زیات رزق راکړ. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د ډېر زیات بخښونکي او د ډېر زیات مهربان رب په نوم باندې. زه ګواهي ورکوم د دې خبرې چې د الله پاک نه علاوه د عبادت لایق بل څوک نشته. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د الله پاک بنده او د الله پاک رسول دی. زما د اسلام ډېرو زیاتو خوږو او درنو مسلمانانو خویندورونو، نن چې کومه زموږ وظیفه ده انتهایي لاجواب او انتهایي پاورفل وظیفه ده. محترمو، داسې وظیفه ده چې په ژوند کې داسې وظایف ډېر کم راځي او دومره په دلیل سره دومره باوثوقو ذرایعو موږ ته دومره اطلاع راغلې ده چې را د دې وظیفې په برکت باندې الله پاک زما د خاوند د میاشتې کومه تنخوا ده دا 10 لاک ده. د یوې خور د خولې بیان دی چې موږ دا وظیفه شروع کړه، الله پاک پرې موږ مالداره کړو. نو ولې نه زه دا وظیفه تاسو ته وښایم او تاسو ټول دا وظیفه شروع کړئ او الله پاک تاسو ټول مالداره کړي. مالداري کې پلو ته ویل کېږي، دغه رنګې رزق ته ویل کېږي، خوراک ته ویل کېږي، ګاډي ته ویل کېږي، عزت او شهرت ته ویل کېږي. نو الله پاک دې زموږ خویندې او زموږ ورونه څومره چې مالي مشکلاتو نه تنګ دي، دغه رنګې مال او دولت ورسره نشته دی، الله پاک نه دوباره رب هغوی له ډېر زیاته پراخ رزق دا ورکړي. نن چې محترمو زموږ کومه وظیفه ده د سورة طلاق کم 2 آیات دی، د هغې اخري حصه او دغه رنګې 3 مکمل آیت تاسو سکرین باندې شو کېږي. همدغه وظیفه روزانه دا 100 پېرې دا وکړئ، خو د ماښام د مانځه نه بعد. تاسو ورسو کې چې د اجازت دپاره به په کمنټ کې صلی الله علیه و آله وسلم دا ولیکئ، صلی الله علیه و آله وسلم دا به کمنټ کې ولیکئ. او دغه رنګې تاسو به 2 پېرې درود شریف ووایئ. چې کله مو 2 پېرې درود شریف وویلې، بیا به د هغې نه بعد تاسو دا وظیفه وکئ او پوره 100 پېرې به وکئ. یو دا وظیفه کول دی په کمره کې، او یو دا وظیفه کول دی بهره صحن کې. نو دا به صحن کې وکئ، کوم ته چې انګړ ویل کېږي، نو دغه کې به کښېنئ او ښه په سکون دا وظیفه 100 پېرې ووایئ. ولې ویله؟ بیا به 2 پېرې درود شریف ووایئ او دعا به وکړي چې سره پکار دی الله پاک نه وغواړئ، انشاءالله العزیز الله پاک به ضرور درکړي. الله پاک هم خوشحاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.